فيديو كبير وان كمين صبر نعم بس ده مرحبا يا مرحبا يا خبرنا إذا ثم رزور واري ولا بلم ما إذا كي. سر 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 كيف سر تموت نور سمرد نامي جامي سلايو ما پیازو لے ونے دو دورو پوکل ما بس جیرا شل پر شل دانی جوړ کې وسه تو شل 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 شل
ندی مات کړي خو ما ورته ویلي ما لګي غاټونی شو دی بي تي اول ځل ورته ارشيرا ولا
باي بس انا اقول لك ان I'm going to go to the hospital.
ما پښون کې غلا نه کوي یار یې خړه شو غوي ولا دې شوې شو ولا خړه شو غوي دې ولا Okay.
I'm going to go to the hospital.